السلام علیکم ګران دوستانو، امید لرم چې ټول برغو جوړ یاستئ. ملګرو، په نن ویډیو کې به زه تاسو ووایم چې افغانستان په زیمبابوې باندې درې دانې ډېر غټ ریکارډونه جوړ کړي دي، چې په نن ویډیو کې به زه تاسو سره شریک کړم. نو که تاسو هم افغانستان باندې خوشحاله شوي یاستئ، دغه ویډیو هم در سره حتماً لایک کړئ. زه به تاسو ته ووایم چې د افغانستان او د زیمبابوې چې کومه دغه ټیسټ لوبه روانه ده، حالانکه اولنۍ ټیسټ لوبه خو افغانستان وبایلله، خو په دغه دویمه ټیسټ لوبه کې افغانستان زیمبابوې باندې ډېر غټ غټ ریکارډونه جوړ کړي دي. دغه ریکارډونه باید زه تاسو ته ووایم مسې زیاتره مرګلی لاندې ما تیره ورځ کمنټونه کتل، چې ده ویلې چې ته د لوبغاړو پسې ولې خبرې کوې، یا لوبغاړي ولې بد یادې. ما اوسه پورې یو لوبغاړی هم بد نه ده یاد کړی، حالانکه ما ته ډېر خلک وایي چې دا لوبغاړی داسې وکړل، د لوبغاړی هسې وکړل. خو زه هغسې وایمه، شخصي لایف یې ده، شخصي ژوند دی، د هغې کې زه هېچا ته که کار نه لرمه. د ما کار چې ده هغه کرکټ سره ده، چې د افغانستان کرکټ پرمختګ وکړي. اولنی غټ ریکارډ که موږ وګورو، دغه ډېر زیات غټ ریکارډ ده، چې په دغه کې افغانستان اولنی ټیم سو نړیواله سطح باندې اولنی ټیم سو، چې دومره کم ټیسټ لوبو کې، یعنی شپږمه ټیسټ لوبه افغانستان ترسره کوي او 1500 نه زیات رنزونه وکړل. یعنی افغانستان په دغه ټیسټ لوبه کې 1515 رنزه وکړل، بیا زیمبابوې ته بیټنګ ورکړه. نو دغه د افغانستان د کرکټ په تاریخ کې یو ډېر غټ ریکارډ حسابېږي، چې دغه نه مخکې دغه ریکارډ زیمبابوې سره او زیمبابوې په 11مه لوبه کې، یعنی 1500 نه زیات رنزونه کړي ول. او دغه نور ټیمونه که موږ وګورو، بنګله دېش 15 او شپږ اویا لوبې وروسته 1500 رنزونه کړي دي. او همدغسې راواخلئ، دغه نور ټیمونه هم یعنی دومره زر افغانستان 1500 رنزه وکړه، یعنی صرف شپږمه ټیسټ لوبه کې افغانستان 1500 نه زیات رنزونه وکړل، چې په نړیواله سطح باندې او افغانستان اولنی ټیم سو چې دومره کمې لوبو کې 1500 نه زیات رنزونه کړي دي. او دې نه علاوه، دغه دویم ریکارډ به زه تاسو ته ووایم چې افغانستان لپاره حشمت الله شهیدي اولنی افغان لوبغاړی سو چې په ټیسټ لوبه کې ډبل سیریز ووهلې، یعنی 200 رنزه وکړل، چې دغه هم د افغانستان په تاریخ کې حشمت الله شهیدي به همیشه یادېږي، چې د افغانستان یو لوبغاړی ده. او بل طرف ته د پاکستان زیاتره رسنیو نه هم د حشمت الله شهیدي ډېر زیات تعریفونه وسول، چې دومره کم ټیسټ لوبې افغانستان کې، او بیا هم پکې داسې یو لوبغاړی ده چې په ټیسټ لوبه کې 200 رنزه وکړل. او دې نه علاوه، دغه دریم ریکارډ به هم زه تاسو ته ووایم چې حشمت الله شهیدي او اصغر افغان د افغانستان لپاره د کرکټ په تاریخ کې ټول نه زیات پارټنرشپ وکړ. یعنې دې نه مخکې د افغانستان ټیسټ لوبې تاسو راواخلئ، په دغه کې افغانستان دومره غټ پارټنرشپ نه و کړی، چې 300 رنزه پارټنرشپ حشمت الله شهیدي او اصغر افغان خپل مابین کې وکړه، چې دغه هم د افغانستان لپاره یو ډېر غټ ریکارډ حسابېږي. نو حالانکه که موږ وګورو، دغه ټیسټ لوبه خو د افغانستان لپاره ډېره زیاته مهمه ده، چې وی ګټي. او دغسې ریکارډونه خو ورباندې دغه دوه ورځو کې زیمبابوې باندې دومره غټ غټ ریکارډونه افغانستان جوړ کړل. او بل اصغر افغان دویم افغان لوبغاړی سو چې په ټیسټ لوبه کې سلیزه ووهله، او حشمت الله شهیدي بیا دریم افغان لوبغاړی سو چې سلیزه هم ووهله، بلکې 200 رنزه وکړل. نو دغه د افغانستان نوم ښه یادېږي، دغه افغان لوبغاړی چې ښه ځلیږي، دغه سره د افغانستان نوم هم ډېر ښه یادېږي. او بل به زه تاسو ته ووایم چې زه د لوبغاړو خلاف کومې خبرې نه کومه، زه وایم زه افغانستان ټیم باندې ډېر زیات خوشحاله کېږم، څنګه چې تاسو خوشحاله کېږئ همدغسې ورباندې زه هم خوشحاله کېږم. خو د ما مین مقصد د دغه ویډیوګانو جوړول دغه ایسې، یو خو زه تاسو د کرکټ تازه خبرونه خبر کړم، هر رقم د کرکټ نوي خبرونه زه تاسو خبر کړم. او بل مین مقصد مې دغه ایسې د افغانستان لپاره داسې مشوره ورکړم چې افغانستان په ګټه باندې تمامه شي، افغانستان پرمختګ وکړي. دا خبره یاد ساتئ، ځکه که موږ وګورو، دغه خو زیمبابوې د خیر افغانستان خو ورباندې ریکارډونه هم جوړ کړل، خو د افغانستان بیا غټ سټیج کې لوبه وکړي، یا ورلډ کپو کې افغانستان لوبه وکړي، هغلته بیا د افغانستان خامیانې معلومیږي. زه وایم چې د افغانستان ټیم داسې یو ټیم جوړ شي چې د نړیواله سطح باندې د هندوستان غوندې ټیم، د پاکستان، د ویسټ انډیز، د آسټرالیا، انګلینډ غوندې ټیمونه نه افغانستان لوبې وګټي. زه دغه لپاره افغانستان کې بعضې چې کومې غلطیانې ماته ښکاري، خپل نظر تاسو سره شریکوم. نور دن د لوبغاړو خلاف یم، زه په اصغر باندې خوشحاله کېږم، زه په حشمت باندې خوشحاله کېږم، زه په هر یو لوبغاړي باندې خوشحاله کېږم، حتی ناصر جمال باندې خوشحاله کېږم چې رنزونه وکړي، جاوید احمدي باندې خوشحاله کېږم چې رنزونه وکړي. خو زه وایم چې جاوید احمدي په ځای باندې باید بل لوبغاړی راولي، یعنی هغه وګوره چانسونه یې ورکړل، ډېر زیات موقع برابرې شولې، دغه باید هغه وخت کې بل لوبغاړی راولي. کوم لوبغاړی چې داخل کې ښه ځلیږي یا استعداد لري، هغه لوبغاړی باید افغانستان ټیم ته راشي. نور دن چا خلاف خبرې کوم، او زه خپله دغه ټول افغانستان سي یو یو لوبه ګټي زه ورباندې ډېر زیات خوشحاله کېږم. او تاسو به یقین ونه کړئ چې یو وخت کې به د افغانستان سي کله لوبې ترسره کېدلې، هغه وخت کې به افیلیټیډ ممبر، یعنی دغه سکاټلینډ او یا بل کوم ټیم سره به دوی لوبې ترسره کولې، چې زه به ورته د شپې 2 بجې راجېږېدم، او ټیسټ لوبه به وله، هغه به په لپټاپ کې به ما د دوی دغه د لوبه سکور کارډ کټه خالي به لوبه به لایف چیرته، او هغې ټایم کې
دا د کال 2003 2004 خبره ده. نو ما د کرکټ زه ډیر زیات مینوال یم، د افغانستان کرکټ سره ډیر زیاته مینه لرم، او ځکه خو ما زه د افغانستان د کرکټ زیاتره خبرونه هم خبر یم. نور زه خپله شخصي کوم مشکل یو لوبغاړي سره نه لرم، خو دغسې کومه مشوره سې ما ته خخ کاری هغه به زه همیشه تاسو سره شریکوم. نو همدغسې تازه خبرو لپاره تاسو دغه چینل هم در سره سبسکرایب کولی سئ. یو نور ښه وخت ولرئ. الله پامان.